بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. الله دې وچی روغ جوړ به انجنیر صاحبانو. راځو انجنیر صاحبانو په اټوکیټ سافټویر ته او په اټوکیټ سافټویر کې تیر ورځ موږ په اسپلان باندې خبره کړې وه. نو نن راځم د لږ شارټ ان ریویو کوو په لاین باندې چې لاین په واسطه موږ چې کوو یو لاین چې کوو ډرا کولی شو. پورې لاین په واسطه موږ یو لاین ډرا کولی شو، خو فرق یې له ده سره دا و چې دا جوین ده او دا اکسپلود ده، بیل بیل ده، او یعنی مطلب دا بیل بیل ده. او همداسې موږ دلته هغه کنټرکشن لاین ویلی چې کنټرکشن لاین هغه لاین ده چې مطلب هغه دواړه طرفونه چې وي نامحدوده وي، او بل ری لاین ده. ری لاین هغه ده چې یو یې سټارټ معلوم وي انډ یې نامعلوم وي. او همداسې موږ بل لاین دلته ویلی اسپی لاین. اسپی لاین چې تاسو کولی شئ د باندې سموت لاینونه څه کوئ ډرا کوئ. نو په دم خبرې کړې وې. نو بل راځو دلته یو بل کمانډ چې هغه اس کې په نامه اس کې مطلب سکیچ دا. ګوره دلته کمانډ یې نشته، خو مطلب شارټکټ له طریقه سکیچ تاسو اس کې کلیک کوئ. تاسو کولی شئ چې په آزاد لاس ته هغه ونیسئ، مطلب دا لیفت کلیک ونیسئ، تاسو بټۍ کې لاین ورڅ کې ډرا کیږي. لیفت کلیک ونیسئ، ګوره داسې مطلب دغه لاین څه شو په آزاد لاس باندې موږ سره څه کیږي ډرا کیږي. نو دا د څه د پری هند کمانډ اس کې شارټکټ ته کولی شئ تاسو بس ځای کې تاسو یوز کوئ. نو تاسو خالي جاست کلیک وکړئ، داسې راځئ په مطلب دغه ماوس تاسو سره کوروئ، هغه څه به تاسو سره چې کیږي دا به راځي در سره. مطلب دا به څه کوي لاین یو سکیچ مطلب په خپل زړه باندې تاسو څه کوئ یو لاین ډرا کوئ، دا به تاسو سره چې کیږي ډرا کیږي به در سره. مطلب موږ لاینونه ویلو مختلفه څو رقمه لاین هم ویلې، تاسو کولی شئ دا څه کوئ مختلفو ځای کې یوز کوئ. بیا له آخر کې پروژه کې راځي. بله خبره دا چې الیپس موږ سره کمانډ د الیپس څه شی ده. ای ال شارټکټ ته تاسو یا راسئ ای ال کلیک کوئ یا ای ال انټر کوئ، تاسو ته الیپس راځي. یا راسئ ډرا مینو ته او دلته راسئ تاسو چې الیپس کلیک کوئ، الیپس دجې نه راوخلی الیپس سنټر او دا ایکس دا بیا وروسته په دننه منځ کمانډو کې وایي. او یا راسئ دلته الیپس کمانډ دجې نه کلیک کوئ او دلته درې کمانډ دا بیا د الیپس دننه وایي. تاسو راسئ الیپس راوخلی دجې نه د ټولبار نه راخلم، تاسو ته چې وایي اکسس پوینټ یې لومړی ماته وښایه. زه ورته یم دا اکسس پوینټ ده، دا مې ورته وښوده. اوس تاسو ته وایي ته الیپس په کوم ډول غواړئ، ایکس وایي او که داسې اوږده غواړئ. مطلب تاسو اوس هغه ورکوئ، تاسو ایکس ته دا د ایکس ورته وښوده. اوس تاته وایي وای ماته ښیه، وای څومره غواړئ، وای ته د خپل اندازه څه کړه ورکړه. تاسو کولی شئ داسې اوس الیپس داسې غواړئ او که داسې غواړئ اندازه ورکړه. موږ تاته به چیو کې الیپس وه یا هم به بیضوي تاسو سره ډرا کړي. تاسو چې کله الیپس کلیک کوئ تاسو بل آپشن راځي ارګ. که چېرته غواړئ د په واسطه یو ارګ هغه کې لومړی به ایکس ورته دا مې ایکس و، بلغ د څه ورته وایي انادر ایکس یا وای راته راکړه. وای دې چې ورکړه لږ څخه وروسته تاسو ته چې دا کې وایي اوس ماته انګل راکړه چې ته په کوم انګل باندې قوس غواړې. زه ورته وایم زه په دغه انګل باندې چې کوم دومره قوس غواړم. تاسو سره چې انګل دې ورکړه، اوس تاسو راځئ له هغه څخه بالغه خپل قوس ورته انتخاب کړئ، دومره زه قوس غواړم. یعنې مطلب تاسو کولی شئ د باندې قوس ډرا کړئ، خو څه قوس بیضوي قوس کولی شئ د په واسطه ډرا کړئ. انشاءالله اسانه ده، سخته نه ده. بیا کولی شئ تاسو دا داسې غټ او کوچنی کړئ. مطلب راځئ دا وایي چې ما کوچنی که غټ کولی شئ چې د په واسطه غټ او کوچنی کړئ. انشاءالله ډېر ایزي ده، سخته نه ده. بل چې تاسو راسئ الیپس راواخلئ، الیپس کې بل د سنټر. که چېرته غواړئ الیپس د سنټر له هغه نه ډرا کړئ، دلته کولی شئ اندازه ورکړئ. زه انتخابوم. اوس ګوره تاسو الیپس ډرا کړئ، خو د چې له سنټر له لارې کولی شئ سنټر لارې داسې هغه الیپس ډرا کړئ او که داسې الیپس ډرا کړئ اندازه ورکړئ تاسو سره الیپس یا هم بیضوي څه کېږي ډرا کېږي در سره. بل موږ سره دلته په الیپس کې به بل داسې کمانډ نوي موجود ارګ هم ویلې او سنټر هم ویلې. تاسو دلته راسئ الیپس ووایئ، ګوره هغه مې ویلې الیپس ارګ مو ویلې په منځ کې. اوس دلته بل اپشن موږ ته الیپس ارګ هماغه دلته بیل کمانډ راکړی. تاسو الیپس راسئ بیا ارګ باندې کلیک وکړئ، کوم کمانډ چې د ده دنده کوم یوه ده هماغه د هغه کمانډ دنده هم ده. نو تاسو دا زده کړئ لکه دا مې زده کړی، دواړه یو کمانډ دنده ده، هغه اندازه ورته وښیه او دومره الیپس څه کوي در سره ډرا کوي. مطلب تاسو ته د الیپس ارګ ډرا کوي، یو ارګ درته ډرا کوي خو د الیپس ارګ. نو دا د الیپس ارګ ده، کولی شئ له ده ځای نه یوز کړئ، له هغه ځای نه مطلب فرق نه کوي چې تاسو وایئ چې دا اوس همدا ایکس تاسو الیپس رسمي د اینډ هغه تاسو ته معلوم وي. مطلب سټارټ اینډ هماغه یو خبره ده چې تاسو ایکس بای او اینډ بای تاسو ته معلوم وي. تاسو دا انتخاب کړه او دا دې چې انتخاب کړه څخه وروسته ماته الیپس راس کړه اینډ او د هغه ورته معلوم کړه تاسو ته به ایکس څه کړي ډرا به کړي. انشاءالله ایزي ده، ډېر سخته نه ده، نو دومره استعمال هم نه لري. الیپس ارګ دا خبره دلته چې کومه خبره وکړه هماغه خبره ده. ډرا ته راسو دلته الیپس کې بل کمانډ
چې داسې نوی وي سنټر ایکس او اینډ او ارک دا خو مو ویل انشاءالله سخته نه ده. نو دا اوس موږ سره د الیپس کمانډونه شارټکټ یې ال ده کولی شئ تاسو تاسو یوز کړئ یا هم تاسو استفاده ترې وکړئ. نو دا اوس موږ د نن ورځې ویډیو که چېرته ویډیو مو خوښ شوي ویډیو درسره لایک کړئ او که چا سره پوښتنه وي پوښتنه کولی شئ ما سره کمنټ کې شریکه کړي. او بله خبره دا انجرسبان چې تمرین کوئ تمرین شرط ده چې تمرین وکړئ تاسو به یو ځای ته رسېږئ او چې تمرین ونه کوئ تنها لیدل ګټه نه کوي. او بله خبره دا چې که کوم انجینر صاحبان چې زموږ ویډیو ګوري او تر اوسه یې زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو زموږ یوټیوب چینل درته سبسکرایب کړئ تر څو د نورو ویډیوګانو څخه برخمن شئ. نور مو په لوی الله تعالی سپارم. ښه وخت